د سلام پړندې کول سره په مخړې له خورشید څخه د سهار د 9 بجو خبرنو ته نن سهار وختي د کندوز ټول خار د دولت د وسلوال مخالفینو لشتون څخه پاک او لا هم چانی زملیات دوام لري په کندوز کې امنیتي سرچینې وایي په دې لړ کې د دولت وسلوال مخالفینو ته درنه مرګ ژوبل وخت خو لا تر اوسه کرشمیره روخانه نه ده ویل کېږي یاد ولایت ته تازه د میسرتیری او ځانګړي ځواکونه رسېدلي او ډېر زر به کندوز خار تر خپلې ولکې لاندې راولي دې د ولوړ داسې کندوز خار تېره ورځ د څو ساعتونو لپاره د طالبانو لاسته لوېدلی و حکومت باید نندارایزو ناستو په جوړولو سره ولس ته داسې ونه ښیي چې دوی ډېرې لاسته راوړنې لري د ولسي جرګې او شمېر غړي او مدني فعالین زیاتوي حکومت باید د پروژو د چارو د پیل د اعلان پر ځای چې په لنډ مهال کې پلي کېدل ناشونی ښکاري باید په هغه برخو کې چې د نړیوالې ټولنې او ولس سره یې ژمنه کړې لاس په کار شي د حکومتي لوړپړو چارواکو پرله پسې استعفاوې به د هېواد په زیان تمامې سي د ولسي جرګې او شمېر غړي سیاسي اپوزیشنون کې د دې بدله په څرګندولو سره وایي په حکومتي ادارو کې له قانون څخه سرغړونه د فشار راوړل او سلیقوي چلند د دې چارواکو د استعفا لامل سوی دی نور حال په دې رپورټ کې د شته حکومت له راتګ سره څو مسؤلین له دندو لاس په سر شوي دي چې په دې مینځ کې د کورنیو چارو پخوانی وزیر نورالحق علومي د ملي امنیت پخوانی رئیس رحمت الله نبیل د قانونو پخوانی وزیر داود شاه سبا او اوس د ننګرهار والي سلیم خان کندوزی هم استعفا ورکړې چې دا خبره تون غبرګون له ځان سره لري اونا را مجبور کردن به استعفا که ای مجبور ساختن به استعفا فرهنگی بد است خو پښتنه دا ده چې ولی یاد کسان له دندو لرې شوي دي وقتی که می فهمند که قانون تطبیق نمیشه و چیزی را که می خواهد از طرف کسی حمایه نمیشه بلکه تخریب زیاد میشه امی کسانی را که نام شما گرفتین همه از طرف تفنگ سالارا زورمندا تنظیم ها و اشکال مختلف تخریب شدن شانون که وایج تا دی حالت دوام ده هیوات پا زیانده اگر وزیر امو اینا را رؤسای مرکزی خودش موافقه نکنه و مقرر شوه تیم خودش نسازه هیچ وقت وزارت موافق نیست وزیر باید صلاحیت بدن و از او کار بخواهیم تر دې مخکې ځینو بیا د دوی په کارونو کې لاسوهنه د استعفا لامل بللې وه خو اوس شنون کې وایي چې پر چارواکو بې ځایه فشارونه د دې لامل شوي څو چلندونه سلیقوي وي د ولسی جرګې او شمېر غړي وایي د هېواد په ملکي پوځي ادارو کې یو شمېر چارواکي د نشه توکو په کښت قاچاق او پلورلو کې لاس لري د کورنیو چارو وزارت د نشه توکو په وړاندې د مبارزې معین په دې باور دی چې د دې چارواکو تر څنګ د ولسی جرګې او شمېر غړي هم د یادې ادارې او د دې ښکارندې سر د مبارزې په وړاندې خنډ ګرځي د ولسی جرګې غړي د دې استازو د افشا کولو غوښتنه کړې خو دغه امنیتي مسؤول د دوی له افشا کولو ډډه وکړه چې بالاخره له ناستې څخه د نوموړي د ویستلو لامل سو او حکومت او سیاسي ډلې باید د غربي کمیټې په چارو کې له لاسوهنې ډډه وکړي د دې سربیره د مدني ټولنې د ګډې کمیټې ډلې فعالین وایي د غربي کمیټې غړي باید په کارپوه او متخصص کسان ټاکنیزو کمیسونونو ته معرفي کړي د دې مال خبرونه همدومره ول تر بیا د الله په امان